مونږ مرګری داسې دي په خپل د عقیدې نه خبر او بچی مې چې چا سره رواني بس روان بی زمونږ ټول خرابی په دې باندې رااله چې مونږ د خپل بچو خیال نه ساتو. بچی مې که کتابونه واخلي ایو مدرسې ته روان شي نو څومره سنیان مونږ سره ملاویږي. یاره استاد خواه کې یو مدرسه دی راسره بچی مې زیالته تفسیر وایي خواه کې را سره یو جومات دی هلته مې بچی ورځي. د چا جومات دی؟ هیڅ پته نشته، هیڅ تمیز نشته، هیڅ تفریق نشته. تفریق خل ختم شو. د عقیدې چې کم زمونږ خلکو به کم پهچان ساتلو، د ایمان به کم معیار ساتلو، هغه ختم شو. دا ولې همدې سیزونه خو زمونږ کې بد عقیدګي راوسته؟ همدې د وجې نه خو مونږ خلک بد عقیده شو؟ همدې د وجې نه خو نوی نسل زمونږ نه خراب شو؟ محمد ابن سیرین رحمه الله، محمد ابن سیرین فرمای ان هذا العلم دین. اے خلکو، دا علم چې دی دا دین دی. ډیر خلک به داسو تاسو اوري ښه خبرې چې دا بچی مې کمې مدرسې ته ځي، دا خلک بد عقیده دي. او پته شته څه وایي؟ نه، مړه عقیده زمونږ خپل کار دی، عقیده زمونږ خپله دی. ویا مې د پلار نیکه نه را روانه دی، ای پلار نیکه نه دی را روانه دی چې دا زوی د پاتحیات شکل کې دی استاد ته کینستو. دا د دې خبرې دلیل دی چې زوی په بد دماغو ته دی دا شی ننوتو چې دا ما ته دین راکوي. دا بیدینی ته ورته ناست دی، دا بیدینی ورنه زده کوي، هغه د دین په غرض باندې ورته کینی. محمد ابن سیرین فرمای ان هذا العلم دین، دا علم چې دی دا دین دی. فانظروا عمن تاخذون دینکم. اے خلکو، لږ سترګې غړوئ، لږ نظر کوئ چې تاسو دا دین چانه اخلی. دین به د هر چانه نه اخلی، ترجمې به د هر ملا نه اوری، تقریر به د هر ملا نه اوری. څومره زه خو اوس ډیر ښه پیژنم، یو یو ملا هم پیژنم، یو یو امام هم پیژنم، اوس قدرې حساب هم ورسره کوم. دا مې هم مزاج دی په ایمان ترا ملا پسې شوی یم او شوی یم او شوی یم چې جومات نه تختوم. داسې په عام حالاتو کې نه پرېږدم، خو زه دې ته حیران یم چې یو سړی وایي زه سنی یم او بد عقیده ملای را خوشی کړی مقتدیانو ته سوی میلاد در ته کوم. هغه عوام هم دوکه کی، بد عقیده ملا هم راولي خلکو ته بد عقیدګي میسج هم ورکي. کیږي که نه کیږي دا خبر ستاسو علاقو کې هم په دې باندې خو بد عقیدګي رااله چې ملا دې ماته بد عقیده کینولو. هغه به زه احترام هم کوم، تعظیم هم را باندې کې. لوی ملا راغلی دی نو خدا را خپل عقیدې ته تحفظ ورکوي، عقاید خپل بچ کوي، خپل امامانو باندې فکر ساتي، خپل بچو باندې فکر ساتي چې رب کائنات مونږ او تاسو ته آخرت کې خلاصی نصیب کی. اعلی حضرت امام عشق و محبت په دې شعر باندې اجازه تخلما. اعلی حضرت فرمای آجل ان کی پناہ، آج مدد مانگن سے کل نہ مانیں گے، قیامت میں اگر مان گیا.